خمسته جواری ده خملاله جواری ده د زړونو جواری ګوره حلاله جواری ده خمسته جواری ده خملاله جواری ده د زړونو جواری ګوره حلاله جواری ده د خار د پټپاتونو مشغوله پوډر او بنګ دي چیندرو او بلوري خو کلیواله جواری ده رنگ رنگ نمونو څوپی غورونو د کور ورک د مور ورک ترخار لاړو د پلار لاړو نامه بدل شو لباس بدل شو ژوند عجیبه شو احساس بدل شو زما د لاسه استاد لاسه ژوند تبا شو د چا د لاسه ګناه ته جوړ شو ګډا ته جوړ شو زما د لاسه استاد لاسه ژوند تبا شو د چا د لاسه ګناه ته جوړ شو ګډا ته جوړ شو په خپل ناوې خپل ناوک شو نیمه جنۍ شو او نیمه لک شو پردی خاده کې پمړه مستی کې ګټ پناتار شو بلا آزار شو کچا حلال کا کچا پدار کا کچا کنڈم کا کچا سنسار کا تپوسی سوک کئی خپلوانی سوک تی رونه کم دی یارانی سوک تی یو لارویو ټول شپه ګډ شو سحر چا مړ کا تماشا ختم یو لارویو ټول شپه ګډ شو سحر چا مړ کا تماشا ختمه یی انسانانو مسلمانانو خدای له ونځي و ظالمانو سوال خو بکیږي جواب بغواړي کتاب درکو حساب بغواړي د جمعات په پیزارځای کې یو سپینګیری بابا ناسته دواړه لاسې لپکړي د الله په نامه غواړي د الله نه غواړي څوک سور نه کیو تیر شي څوک وایي بل څه کار دي نشته چې د سوال رزق ته ناسې جوماتونه خو نور هم شته چېرته بل جومات ته لاړ شه دغه ستغې سپورې اوري دغه تکې تورې اوري دغه بابا سترګې شرمېږي خو د لوږې نه مړ کېږي یا رحمانه یا رحیمه یا خالقه یا رازقه یا جباره یا قهاره توبه پروردگاره دا تصویر خو سړی وجني دا کافر خو سړی وجني دا تصویر هم عجیبه دی مصور هم عجیبه دی دا تصویر هم عجیبه دی مصور هم عجیبه دی زه یې خواله ورنږدې شوم پوښتنه مې ترې وکړه څه دې حال دی بابا جانه څه دې خیال دی بابا جانه ویلې نورې قصې پرېږده خو بس دومره روپۍ راکړه چې پې زهر ځان له واخلم او د ځانه پې ځان خلاص کړم ویلې نورې قصې پرېږده خو بس دومره روپۍ راکړه چې پې زهر ځان له واخلم او د ځانه پې ځان خلاص کړم د ایمانه پې ځان خلاص کړم چې دا ستغې سپورې نه اورم د انسانه پې ځان خلاص کړم د ګړنګه گزار شوی خودکشۍ ته تیار شوی مطلب دومره ستړی شوی مطلب دومره ازار شوی ځان در نه ورک دی او که د ځانه ورکې نن سبا نه ښکارې جانانه ورکې ځان در نه ورک دی که د ځانه ورکې نن سبا نه ښکارې جانانه ورکې د یارانې مې درته څه ویلي د هغې ورځ نه مسلمانه ورکې د یارانې مې درته څه ویلي د هغې ورځ نه مسلمانه ورکې والله ډېر خرابان دې ولګېده نن یو سړي ویل منیر جانه ورکې